د افغانستان یوټیوب چینل ګلونو لیدونکو په سلامونه مبارکله کوم. وخت مو په خیر. هیله دا روغ جوړ او خوشحاله اوسئ. د کابل فنی سیمې ته راغلی یم. تاسو ته مو ښایسته خپرونه چمتو کړې. راسره مل اوسئ، خپرونه تر پایه راسره وګورئ. Okay, big job. Coffee.
پلاو ازبکی پلاو خوراک 50 افغانی قابلی پلاو ازبکی پلاو خوراک 50 افغانی قابلی پلاو ازبکی پلاو خوراک Because of what? Yeah, I said it to him, too. کل دنیا را ملک مون نظر است. Bawa cakap nak kau tahu pun. Ada.
د افغانستان دی چینل ګلونو لیدونکو بیا هم خره غلاست هله لرم خبرونه مترپایه کتلې وي او تاسو د فخ ور ګرځیدل تر بل خبرونه چې موږ تاسو ته خایسته وړاندې چم ته کوو تاسو موږ ماهر وای افغانستان دی چینل د سر سبسکرایب لایک او شیر